د اسلامي امارات د عام روغتیا وزارت د پولیو د واکسین د کمپاین په څلورم پړاو کې په ټول افغانستان کې د پولیو د واکسین د نوي پړاو د پیلېدو اعلان وکړ او وی ویل چې په ټول افغانستان کې به 9.9 میلیونه هغه ماشومان چې عمرونه یې له 5 کلونو کمی واکسین شي چې دا به د افغانستان ټول ولایتونه تر پوښښ لاندې هم راولي. د وزارت ویلي چې دغه نوي کمپاین به د ملګرو ملتونو د ماشومانو وجهې صندوق او د روغتیا نړیوال سازمان په همکاري پیل شي. د اسلامي امارات د روغتیا وزارت ویلي چې افغانستان د پخوا په پرتله د پولیو له منځه وړلو ته ډېر نږدې شوی خو لا زیات کار ته اړتیا لري. د نن خپرونې بحث مو همدې موضوع ته ځانګړی کړی دی. زه لیمه سپېڅلې مو د افغانستان 1400 خپرونې کوربه یم چې د سکایپ په کرښه راسره ډاکټر نجیب الله کاموال په ختیځه حوزه کې د پولیو د له منځه وړلو د عملیاتو مرکز مشر دی چې دوی ته هم زه سلامونه وړاندې کوم. او په سټوډیو کې ډاکټر نیک ولی شاه مومن د افغانستان د پولیو له منځه وړلو د ملي عملیاتي مرکز مسؤول او مشر دی چې په لومړي سر کې زه ډاکټر صاحب تاسو څخه راغلاست وایم او سلامونه مې ومنئ. د لومړۍ پوښتنې په توګه غواړم پوښتنه وکړم چې د عام روغتیا وزارت چې د 9.9 میلیونه ماشومانو د واکسین اټکل کړی دی، آیا واقعا وبتوانیږي چې دغه اټکل پوره کړي؟ ځکه شمېره لوړه ده او په ځینو ولایتونو کې ځینې کورنۍ دې ته زړه نه ښه کوي، نه غواړي چې ماشومان پولیو واکسین شي. بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی د هر څه سلامونه. انشاءالله موږ امیدواره یو چې کوم هدف ټاکل شوی دی چې دا هدف انشاءالله موږ ترلاسه کړو په دې کمپاین کې، ځکه د دې لپاره موږ پوره تیاری لرو. د عامه پوهاوي په برخه کې د کمپاین د شروع نه مخکې موږ کارونه کړي دي، خپل ټیمونه او ټیمونه او مربوطه ځایو ته لیږلي دي. موږ انشاءالله امیدواره یو چې موږ به دا هدف تقریبا تر ډېره حده پوره کړو. د افغانستان د عام روغتیا وزارت ویل چې سږ کال په ټول هیواد کې د پولیو د واکسین څلورم پړاو دی چې په هیواد کې د پولیو د بشپړې له منځه وړلو لپاره به په همدې موخه یعنی پیلېږي. تر اوسه د پولیو کچه څومره راټیټه شوې ده؟ ځکه په ځینو ولایتونو کې ځینې د پولیو پیښې رامنځته کیږي خو کورنۍ روغتونونو ته نه ځي، دا ثبت کیږي نه. د دې شمېرې په اړه تاسو څه معلومات لرئ؟ لکه تاسو ښه خبر یاست چې د څو لسیزو رادیخوا افغانستان د مختلفو پړاوونو نه تېرېږي، چې خصوصا په دې کې موږ د جګړه ایز خلاف د خلجیانو یرغل، نو په دې وخت کې دا ممکنه نه وه چې په ښه صحیح توګه سره زموږ د پولیو ټیمونه هرې ساحې ته رسیدګي وکړی شي. ځکه د جنګ په ساحه کې د ماشومانو واکسین اول او د جنگ د وجې نه د بعضو کورنیو یو بل ځای ته کډه کول، نو دغه ټول دا عوامل و، بل غربت سوی تغذی د دې عامل شوي دي چې تر اوسه پولیو په افغانستان کې موجوده ده. البته د تاریخ په اوږدو کې دا تر ټولو نه په ټیټه اندازه کې ده، نو موږ امیدواره یو چې ډېر زر وکولای شو چې د افغانستان نه پولیو له منځه یوسو. د نوي پړاو د پیلېدو لپاره څومره امادګي لرئ تاسو؟ موږ پوره آمادګي لرو د نوي پړاو دپاره، خصوصا هغه ځایو کې چې کوم ځای کې های ریسک ایریا ده یا هلته خطر زیات دی، یا په هغه ځای کې نوي هغه کډوال چې پخوا بې ځایه شوي وو د جګړو د وجې نه، د هغې د پوشش دپاره، یا هغه سخي چې سپینې سخي دي هلته لومړني روغتیایي امکانات نشته، د هغې دپاره موږ پوره امکانات لرو، پوره آمادګي لرو او د نړیواله د نړیوالو روغتیایي سازمانونو سره په تماس کې یو تر څو هغو خلکو دپاره د سوی تغذي ماشومانو دپاره او بنیادي کوم اولیا کوم روغتیایي خدمات چې هغه زر تر زره پلی شي او موږ د امیونایزیشن یا د معافیت سطحه لوړه وساتو. تاسو د کډوالو په اړه یادونه وکړه، په کومو ولایتو کې نوي کډوال راغلي دي؟ مثلا له یو ولایت څخه بل ولایت ته کډوال سوي دي، د دې دقیقه شمېره لرئ او کاینه لرئ؟ کومو ولایتو کې کډوال اوس ډېر راغلي دي او شتون لري؟ کډوال په هغه مناطقو کې بې ځایه شوي وو چې بعضې آی ډی پیز وو چې انټرنل په داخل کې بې ځایه شوي وو، بعضې هغه دي چې د موسم سره یو بل ځای ته ځي، چې کله په ژمي کې یو ځای ته ځي، په اوړي کې بل ځای ته ځي، نو د هرې منطقې د کډوالو اندازه مختلفه ده. بعضې په شمال کې ډېر دي او په جنوب کې د کډوالو اندازه زیاته ده چې یو بل ځای نه
اوس خپل زویته رستنیږي نو دقیق شمیرې متاسفانه متا موږ سره ارقام نشته خو موږ دغه لپاره زموږ ټیمونه زموږ مایکرو پلان سره نیول کیږي موږ کوشش کوو چې د دوی پوره شمیر معلوم کو او هغه ته چې کوم شومان مساعد دي د واکسینو لپاره چې هغه ته زموږ واکسین ورسي مننه تاسو ته به بیرته راوګرځم کمال صاحب تاسو سره ځم تاسو ننګرهار ولایت کې استي د پولیو د پیښو په اړه راته وایستئ لږ جزئیات راکوي هلته وضعیت څنګه دی آیا د پولیو پیښې کوم ثبت وجود لري که نه لري او د دې تر څنګ اوس څومره آماده یاستئ چې په ننګرهار ولایت کې تاسو وکولی شئ په پوره توګه په ټولو ولسوالیو کې د پولیو دغه واکسین تاسو تطبیق کړئ په ماشومانو باندې بسم الله الرحمن الرحیم په لومړي سر کې تاسو ته محترم رئیس صاحب ته او تاسو طریقه د ټول لیدونکو او لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم لکه څنګه چې خور تاسو ته بهتره معلومه ده چې د پولیو ناروغي او لاعلاج ناروغي د اوساب علاج ناروغي د دې په رامسته کېدو سره ماشومان په دایمي فلج سره اخته کیږي په همدې موخه باندې عامه روغتیا د وزارت تر چتر لاندې د رئیس صاحب په مشرۍ باندې په ټول افغانستان کې کمپاینونه پیل شوي دي خوشبختانه نن هم په ختیځ او ځکه چې تقریبا موږ 50 ولسوالۍ لرو او څلور ولایت دي په دې کې 2,300,000 ماشومانو ته نن عملا واکسین شروع شو او دا ځل خوشبختي په دې کې ده چې د پولیو د واکسین سره موږ ویټامین ایم هغه ماشومانو ته ورکو چې د هغې عمرونه د 6 میاشتو نه تر 15 کلنۍ پورې دي چې هغه هم د ماشومانو د صحت او د معافیت په پورته کولو کې او همدارنګه د هغوی د دید په ښه کولو کې ډېر مؤثر تمامېږي د دې هدف د ترلاسه کولو لپاره د مرکز د عملیاتي مرکز د کابل د عملیاتي مرکز تر مشرۍ لاندې مخکې د کمپاین یو وسیع پلان جوړ شوی ده چې دغه پلان له مخې به په ختیځ او ځکه لزره د موږ خویندې ورونه چې په دې کمپاین کې اشتراک کوي او دوی به د 4 ورځو په جریان کې تر 5 شنبې پورې هر کور ته ځي او هر ماشوم ته بدن نسي واقعاتو په اړه تاسو ته به بهتره معلومه وي چون مشرقي یا ننګرهار ولایت چې د تورخم د لارې د خیبر پختونخوا د پاکستان سره ډېر زیات رفت آمد لري خوشبختانه د اسلامي امارات د راتګ نه وروسته د ډېر منظم پلانونو په درلودلو سره موږ خوشبختانه تیر کال او سکل کوم مثبت واقعا نه لرو صرف تیر کال د کندوز په امام صاحب کې کوم واقعات نو په مشرقي کې تر اوسه پورې کوم واقع نه ده سب سوي او موږ کوشش کوو چې د خپل مشرانو او همدارنګه د نړیوالو موسسات سره په همکارۍ د خپل پلان مطابق دا وضعیت وساتو او دا سه ورځ پورې چې ګوسه مشرقي او ټول افغانستان چې دغه ده پولیو د اعصاب الله جنره وي څخه پامانی او پاکوسی تاسو یادونه وکړه چې د 4 ورځو په ترڅ کې به خزینه او نارینه کارکونکي په شرقي ولایاتو کې ځي کور په کور به ګرځي او دغه واکسین به په ماشومان باندې تطبیق کوي څومره کارکونکي تاسو د خزینه کارکونکي مو څومره دي چې په دې برخه کې کار کوي او د کمپاین کې نه تاسو سره همکاري کوي دا خوایند چې د زور په شاوخوا کې دی او د اسلامي امارت فرمان په اساس باندې هغه ټول شرعي حجاب او ټول مسایل او همدارنګه دوی خپل ځان سره محرم هم لري دوی په دې برنامه کې اشتراک کړی ده او ان شاء الله دا به ورځ تر ورځې زیاتېږي ځکه اوس هغه د امنیتي تهدیدات چې دي بیخي صفر ته د خدای په فضل سره راښکته شوي دي او د کار زمینه چې د خویندو ته برابره ده او ان شاء الله د زور په شاوخوا کې دي او په آینده کې چې ده دا تعداد به زیاتېږي د دې تر څنګ چې موږ کور په کور خویندې لیږو د واکسینو تطبیق خاطر باندې موږ په صحیح مراکزو کې هم 250 خویندې لرو چې هغه د ټولو میاشتو لپاره کار کوي او په داخله صحیح مراکزو کې چې هغه د خویندو او ماشومانو لپاره په داخله کلینیکونو کې هم واکسین تطبیق کوي ډېر ښه ډاکټر صاحب په ختیځ زون کې تاسو ځینې وخت له کوم ستونزو سره مخ کیږئ چې تاسو مخه نیسي او نسې کولای چې په دې کمپاین کې یعنی مخ ته لاړ شئ او تاسو د لارې په سر باندې ستونزه رامنځته کیږي اول مخکې د نس اسلامي امارات سي او امنيتي ستونزو ولکه مخکې رئیس ورته اشاره وکړه موږ تقریبا خپل 2.5 تر 3 لک پر ماشومان سي دي هغه د واکسین نه پاتې کېدل په خاطر زو ځکه په اساسو کې بس جنگو نامني به حالت به موږ نه ستل نو په همدې اساس باندې اول ستونزه د امنیت او هغه رافسوي ده دویمه جدي ستونزه سو هغه تیر کال کته تاسو ته په یاد موږ ځنې خويند خپل ځوان د لاس ورته په خاطر زو ځکه تقریبا د اسلامي امارات راتګ نه مخکې نو دا غینه روسه چې دا به د خوند خپل وظیفه د لاسور کړي اوس خوشبختي دا چې خوند دوباره پروګرام ته راغلي او د خوند پر اتک سره موږ ټول هغه ماشومان په داخل د کور کې یو عمرونه دی یو کال نه او اکثره د موږ تاسو د انانې او کلچر په اساس باندې
یو خور ډیر په اسانۍ کولای شي یو کور ته داخله شي او ټول ماشومان واکسین کړي. نو د ښځینه کارکوونکو محدودیت چې پخوا موجود و هغه هم اوس راپسې دی، اوس پروګرام کې شامل شوی دی. او بله مهمه خبره دا ده چې د موږ هماهنګي او همدارنګه د ګډ کار چې ده هغه د خیبر پختونخوا د ټیم سره لا زیات شوی ده، چې د هغې یو علت دا ده چې چون د افغانستان او پاکستان دوه داسې هېوادونه دي چې هغه په یو بلاک کې شامل دي او دغه وایرس صرف همدې دوه ملکونو کې ده، نو دا د ګډ کار ته ضرورت لري. اوس دغه د ګډ کار لپاره زمینه ښه مسایده شوې ده. موږ په تورخم کې تقریبا په درې شفټونو کې تقریبا شپېته نفره ورونه لرو چې هغه هلته خویندې لرو چې دا ټول هغه مسافرین چې پاکستان ته سفر کوي او یا هم افغانستان ته راځي د نړیوالو صحي قوانینو په نظر کې نیولو سره هلته واکسین کیږي. دا چاره هم ډېره بهتره شوې ده چې اوس د دې په اساس باندې موږ خدای ته امید شته چې دواړه ملکونه د ناروغۍ څخه دغه شي پاک شي. مننه کومول صاحب، تاسو ته به بیرته راوګرځم. ډاکټر صاحب، کومول صاحب هم یادونه وکړه چې په خوا د امنیت ستونزه وه، اوسنی حکومت کې څومره توانیدل یاستې د هغو کارکونکو امنیت تاسو تامین کړی او په ډاډه زړه باندې هغو سیمو ته چې ځینې وختونه پکې جنگ وي او کله کله ناامني وي پکې هغو سیمو ته لاړ سي کور په کور وګرځي او ماشومانو ته پولیو واکسین تطبیق کړي؟ خپختنه ده د افغانستان د اسلامي امارت پرتا اکثر مخ کولای شو چې د افغانستان هر ګورته هر سیمه ته په اسانه رسیدګي وکړو بغیر د کوم مانعات نه. هیڅ منوا ژبني او نور مسایل مخ په مخ کې نشته. زه یو بل ګوند کولای شم چې په تیر کمپاین کې په کندوز کې او په تخار کې زموږ د لمړی کرخه اواز همکاران په ډېر بېرحمانه ډول شهیدان شول، چې خوشبختانه زموږ امنیتي زړورو ځواکونو وکولای شول چې په ډېر کم وخت کې د دې پیښې عاملین دستګیر او د حکومت قضایي ارګانونو ته یې وسپارل. نو دا موږ خپلو همکارانو ته ډاډ ورکوو چې انشاءالله داسې پیښې موږ په آینده کې ونه لرو. موږ د وزارت داخلې سره د کمپاین نه وړاندې تماس کیو د دوی د تضمین د دوی د امنیت او ټولو ساحو کې زموږ امنیتي کسان ارګانونه د دوی سره همکار دي. موږ پر هم امیدواره یو چې انشاءالله بیا د داسې بدې پیښې شاید نه اوسو. ستاسو ریاست څومره توانېدلی دی چې د ظرفیت امکاناتو له لحاظ په ټولو ولایاتو کې د ننه په کابل کې په ښه توګه کار وکړل سي؟ یعنی څومره امکانیت ظرفیت ته لري؟ موږ پوره ظرفیت لرو، ځکه موږ چې د تحول نه وروسته موږ چې څومره همکارانو د خپل وظایف یې د نړیوالو همکارانو لخوا دوی ټرمینیټ شول، موږ بیا په سره وګمرل چې د ټولو راتګ په د کمپیټیشن په بیسته په آزاد رقابت راغلی دي او موږ ټول هغه ورزیدا کسان چې په کار پو دي په خپل لیاقت راغلي وي هم په کار وګمرلی دي. هر ارګان کې موږ متخصصین لرو، د دې برخې پوره ازمایل شوي اشخاص لرو. نو انشاءالله موږ مخکې نه ډېر موږ کوي په دې برخه کې چې موږ وکولای شو چې په خپلو مربوطه کارونو باندې حاکمیت ولرو او امیدواره یو چې ډېر زر پولیو د افغانستان نه مخ وکړو، ځکه موږ د ولایاتو سره د اطرافو سره د مرکز سره د ټولو سره هماهنګي لرو. یو حکومت یو امیر لاندې موږ کار کوو، نو الحمدلله دا زموږ دپاره یو ښه فرصت دی چې موږ وکولای شو چې پولیو له منځه یوسو. ډېر ښه. د رضاکارانو په اړه که معلومات راکړئ، څومره رضاکارانه توګه باندې تاسو کارکوونکي کار کوي تاسو سره، او د دې تر څنګ په ولایاتو کې څومره تاسو سره رضاکار په توګه راغلي او منلې ده چې موږ غواړو پر ځایي توګه باندې تاسو سره کار وکړو، وطن ته خدمت وکړو؟ دغه موږ منظم پلان لرو، مخکې نه پلان شوی دی، موږ سره رجسټر ترین شوی خلک دي، هغه ته بار بار د دوی ورکشاپونه یا کورسونه دایریږي، هغه ټریننګ کیږي د کمپاین نه مخکې. په حدود د ټول افغانستان کې موږ تقریبا د 1000 یا 100 زیات دینه کې شي زیات موږ رضاکار او همکاران لرو چې په پولیو په د کمپاین په وخت کې کار اچول کیږي او د یو نه موږ ګټه اخلو. ستاسو د معلومات له مخې کوم تازه امر د پولیو لري؟ څه دی امر مو څومره دی؟ زموږ د شروع نه په 2020 کال کې اوله پیښه په غزنی اندړو ولسوالۍ کې وه، د نه وروسته تر ډېرو میاشتو په افغانستان کې نوې پیښه نه وه راپور شوې. په 2020 کال په اخیرو کې
په کندوز کې د امام صاحب ولسوالۍ کې درې پیخي مثبت شوې چې البته دا ټولې پیخي جنټیکی ورته والی د پاکستان سره درلوده او په 2022 کال کې موږ صرف یوه پیخه لرو چې هغه د پکتیکا ولایت په ډیره ولسوالۍ کې ده. ډېر ښه، تاسو ته به بیرته راسم. کامول صاحب، تاسو مخکې یادونه وکړله چې د همدغه دورې په جریان کې، لا د پولیو دورې په جریان کې به ماشومان ته تاسو ویټامین اے ورکوي، دغه ماشومان ولې د ویټامین اے له کمبود کمښت سره مخ دي؟ دلیل تاسو په څه کې وینئ؟ خو مهمه خبره ده چې اکثره د 15 کال تر عمره پورې باید ماشومان ویټامین اے په کافي اندازه واخلي، چون اقتصادي حالت تاسو ته بهتره معلومه ده چې د کورونو اقتصادي حالت په هغه کچه نه رسېدوي هغه ټول خوراکي مواد یا میوجات واخلي چې په کوم کې ویټامین اے موجود ده. نو په همدې اساس د روغتیا وزارت او د منګ عملیاتي مرکز په هر کال کې تقریبا 300 تر 400 پورې ماشومان ته منګ هغه ویټامین ورکو چې هغه بدون د غذا نه ده، او د دې ویټامین اے په ورکولو سره چې د ماشومان هغه معافیت شته لوړیږي و سره همدارنګه د کولمو ځینې التهابات چې دي هغه په ماشومان کې زیات رامنځته کیږي، یعنی سالات د 15 کلنۍ پورې زیاتې د هغې مخنیوی و سره کیږي. او تر ټولو مهمه خبره ده چې د ماشومانو دید چې د هغه و سره سمیږي، یعنی اکثره ماشومان که تاسو وګورئ د مکتب په سن کې هغه د دید د کمبود سره مخ کیږي، د دغه ویټامین اے په ورکولو سره د هغوی دید سمیږي او آینده کې دوی د شبکورو یا د نورو ناروغیو څخه مخنیوی کیږي. نو چون اقتصادي حالت خلکو غذایي رژیم صحیح نه تطبیقی، په همدې اساس د روغتیا وزارت هم ویټامین اے ورکوي ماشومان ته، او د کال په جریان کې موږ د چینجو ضد دوا دا هم دغه سن ماشومان ته ورکو تر څو دوی صحت شي په کامل ډول سره رعایت شوی. کومول صاحب، په ختیځه برخه کې چې تاسو مسؤل یاست، څومره کورنۍ تاسو سره همکاري کوي، څومره در سره یعنی خوشبینه دي، او څومره کولای سي چې په دې برخه کې تاسو سره همکاري وکړي او خپل ماشومان ته مثلا د ویټامین اے په برخه کې کومک وکړي او خپل ماشومان ته ویټامین اے ورکړي او دغه واکسین په تطبیق کې تاسو سره ښه همکار وي؟ خو تاسو به تر معلومه ده چې د صحت برنامه چې دي د ټولې ولسی او برنامه دی او د ولس په کومک او همکاري سره تطبیقیږي، او بل خصوص هغه برنامه چې په ساحه کې اول خود د لزر کارمندانو استخدام او د ټولنې لخوا د دوی رایه کول د خپل یو غټه همکاري ده. دې تر څنګ چې د موږ د رئیس صاحب او عبدالرګه د عملیاتي مرکز د مشرتابه په همکاري سره وتوانې دروس په مشرقي کې تقریبا 3000 غلام ماسي دي، هغه په تیرو 15 میاشتو کې چې د هغوی ته یو ورځنی ورکشاپونه دایر کړو، هغه د اسلام له نظره په وقایع او همدارنګ د واکسینو په اهمیت هغوی سره خبرې وکړو. بله مهمه موضوع دا ده چې د والدینو دغسې د کومک او همکاري چې ده هغه د پخوا په نسبت اوس ښه شوې ده، او بیا هم موږ تاسو طریقه په هغوی باندې غږ کوو چې خپله والدین په دې برخه کې خپل ماشومانو د واکسین په تطبیق کې موږ سره همکار اوسي، او دوی ځانونه مطمئن کړي چې د څلورو چې د کمپاین جریان دی په دې کې دوی ماشومان ته واکسین ورسیږي او همدارنګه ویټامین اے ورسیږي. خو بیا هم خوشبختانه په مشرقي کې موږ چې دغه 12,000 ماشومان د موږ هدف ده، په ټول کمپاین په اخره کې موږ ارقام تاسو وګورئ کېدای شي موږ د 2000 یا 2500 په شاوخوا کې داسې ماشومان ولرو چې هغه یا انکاري او یا هم د مختلفو دلایلو له وجې واکسین نه کوي. خو بیا هم چې بل کمپاین راشي کې هغه فیصدي تر زور راشيږي، یعنی موږ 0.015% ماشومان په خپل حوزه کې نه لرو چې د هغوی والدین یا کورنۍ د واکسین ونه کی. خو ان شاء الله دغه مقدار په مشتخي کې ډېر خطر ده، او یو ولایت انداز سره د علم او تعلیم سطح هم لوړه ده، او په دویم قدم کې ده موږ د علماء کرامو سره همدارنګه د مکتب د استادانو سره د پانتون د استادانو سره او همدارنګه د ټولنې سره یو منظم پلان لمخې سره مخکې د کمپاین په څو مشتخي کې کار کړی ده، او یو خوشبختي ده چې اوس په خوا سره تغییر د لیدل کېږي چې په خوا په پلانونه په کابل کې جوړول تطبیق لپاره به ولایت ته لګل کېدل. د رئیس صاحب او همدارنګه اسلامي امارات او د مختلفو وزارت د رهبرۍ پراتک سره دا صلاحیت اوس ولایت او زونونو ته ورکول شوی ده، ټول هغه پلانونه چې دي دلته په زون او ولایت کې جوړیږي، او کومه طریقه او کوم کار چې هغه په هر ولایت او په هر حوزه کې قابل د خط تطبیقي هغه په کابل کې منل کیږي، چې دا یو غټ مثبت تاسو ته بیا هم را سم. رئیس صاحب، کومول صاحب یو ټیک ته اشاره وکړه چې د پوهنتونونو د استادانو د ترڅنګ له نورو لارو د مرسته اخیستې ده، تاسو د عامه پوهاوي په برخه کې څومره کمپاین کړی دی؟ آیا رسنیو سره مو خبرې کړې دي؟ رسنیو څومره همکاري تاسو سره کړې ده؟ د دې ترڅنګ د جماعتونو منبرونو له لارې څومره توانېدلی یاست چې خلکو ته عامه ذهنیت ورکړي، عامه پوهاوی ورکړي؟ بالکل، موږ په منظم ډول په نه یوازې د کمپاین په وخت کې بلکې بغیر د کمپاین نه موږ دا پروسه مخې ته وړو.
موږ نه یوازې پرنٹ میډیا بلکې سوشل میډیا للارې موږ د اما د خلکو د اما ولست د اما بوهایو په برخه کې کار کوو. موږ د کلی د بندو د مشرانو د ملک صاحبانو د دینی علماو د پنتون استادانو د مکتب د معلم صاحبانو د ټولو په واسطه کوشش کوو چې اما ولس د اما پوهاوي په برخه کې ګټه ترې واخلو تر څو هغه پوښتنې چې د خلکو په ذهنونو کې دي چې اگر چې حقیقت نه لري یا د پولیو واکسین خدای نخواسته د صحت مضر شای دی یا د بې اولادۍ سبب کیږي تر څو دا پوښتنې جواب شي او خلکو ته قناعت ورکړي چې دا کوم نوه جانبي عوارض نه لري. یوه د پولیو ناروغي چې یو ځل کوم ماشوم مصاب کی علاج نه لري یوازینۍ لاره یې وقایه ده چې هغه واکسین دی. ډېر ښه. څومره توانېدلی یاست چې د یونیسف تر څنګ د صحي سازمانونو توجه افغانستان صحي برخې ته راجلب کړي مرستې وکړي او نړیوالو صحي سازمانونو څومره تاسو ته شین څراغ ښودلی دی ویلي دي چې موږ تاسو سره همکاري کوو؟ نو په دې برخه کې موږ پوره ده توانېدلي یو ځکه تر اوسه هیڅ نه وه موږ داسې مشکل نه لرو چې موږ وایو چې موږ د پولیو په برخه کې د مالی امکاناتو د نشتون له وجې یا د دوی سره د نه هماهنګۍ له وجې مشکل سره مخ یو شي ته باید اشاره وکړم. هغه دغه دی چې زموږ د افغانستان ستونزه صرف پولیو نه ده، نو په لرو پرتو سیمو کې د پولیو تر څنګ ډېرې صحي ستونزې نور هم موجودې دي. نو موږ نړیوالو سره بار بار په دې باندې ټینګار کړی دی چې تاسو څومره جدي پولیو نسی، اگر چې موږ پوهیږو د یو تخنیکی ډاکټر په صفت زه پوهیږم چې پولیو تازه کډې راغه ورکول کیږي اهمیت چې دا د مانځه یا د مخوا کیدونکو ناروغي ده، خو اما ولس تر دې حده نه پوهیږي. هغه دا فکر کوي چې زما په کور کې عجیل مریضان دي، هغې ته تاسو ماته دوا راکوي، تاسو ماته دوا څاڅکي راوړئ، د هغې مریض ناروغي په نظر کې ور نه نیسئ. همداسې نورې ډېرې ناروغۍ دي، غربت ده، سوی تغذی ده، کووډ یا کرونا ده، دا ټول شیان هر شی په خپل ځای اهمیت لري. نو موږ هم د دوی سره په دې هغه کې یو چې هغه ساحې چې هلته اولیا یا بیسیک هیلت سروسز نشته، نو هلته دوی باید دغه ته هم هغه وکړي توجه وکړي چې د پولیو تر څنګ هغه شیان هم په نظر کې ونیسي. که خدای نخواسته زموږ نور صحي روغتیایي مرکزونه متاثره شي، نو بیا هیڅکله امکان نه لري چې موږ په هغه پولیو په هغه اندازه د پولیو په خلاف کار وکړو چې څومره اړینه ده. نو د پولیو د منځه وړلو دپاره دا شی ضرور ده چې دوی د پولیو د منځه وړلو په خاطر زموږ د لرو پرتو سیمو روغتیایي یا اولیا روغتیایي کوم مرکزونه چې دي هغه په نظر کې ونیسي تر څو هغه قوي کړو، د هغې سره زموږ د معافیت سطحه لوړیږي او پولیو پخپله له منځه ځي. مننه ډېره زیاته. کامال صاحب، په لنډه توګه که راته ووایاست ختیځ کې ستاسو پیغام کورنیو ته څه دی؟ مننه خورې. اول پیغام ما درې صاحب د خبرو په تایید باندې چې باید نړیوال موږ سره په دې ساعت په نورو برخو کې هم لکه څنګه چې همکاري کوي دا لا زیات کړي. دویم قدم د ما په والدینو باندې دا غږ ده چې دا د والدینو هم فریضه جوړیږي چې دوی خپل ځانونه مطمئن کړي چې تر راتلونکي پنج شنبې پورې دوی ماشومانو ته د پولیو واکسین رسېدلې ده او په هر هغه ځای کې چې دوی ګوري چې هلته مشکل لري، نو د موږ د محلي همکارانو سره په تماس کې سي. په درېیم قدم کې مې بیا هم تاسو د طریقه په علما کرام باندې غږ ده، د مکتب په سازانو باندې دا غږ ده چې دوی په دغه ملي وجیبه کې د پولیو محور ده موږ سره چې څنګه پخوا همکاري کړې ده اوس هم کوي، لا یې هم زیاته کړي کمپاین په دغه ورځو کې. او په آخره کې یو غوښتنه تاسو نه هم لرو چې مطبوعاتو کورنۍ لکه څنګه چې پخوا نه هم همکاره دي په رضاکارانه شکل د دغه کمپاین او د صحت د برنامو د نورو په ښه تطبیق کې او د وقایوي پروګرامونو په وړیا خبرونه کې هم سره د عامې روغتیا وزارت سره او د موږ د امارتي مرکز سره همکاري وکړي ترڅو موږ وکولای شو خپله ټولنه صحتمند ولرو او د هغه ناروغۍ په مقابل کې چې هغه قابل د وقایې دي دوی باید وقایه سي او هغې ښه ذریعه سي د واکسینو تطبیق لسه موږ تقریبا یو لس ډوله واکسینونه د مختلف ناروغۍ په مقابل کې په ټولو سي مراکزو کې لرو او همدارنګه کور په کور دغه کمپاین نن کوو. نو دغه د ما غوښتنې دي. مننه. مننه مومن کامال صاحب. ډاکټر صاحب، ستاسو د اسلامي امارت رهبری څومره ملاتړ لري
او د دې ترڅنګ په پای کې مو پیغام څه دی کورنیو ته، خصوصا افغانانو ته او کورنیو ته چې پولیو په محو کولو کې تاسو سره څه همکاري وکړي؟ موږ د افغانستان د اسلامي امارت پوره همکاري او ملاتړ لرو. د دوی د همکارۍ او ملاتړ نه بغیر موږ نشو کولای چې حتی په یوه ولسوالۍ کې کمپاین وکړو. نن سبا الحمدلله موږ په 400 ولایتو کې او 400 ولسوالۍ کې کمپاین په پوره ډاډمن ډول ترسره کوو. د تحول نه وروسته لومړی کار چې په ټول افغانستان کې ترسره شو هغه دی پولیو کمپاین و چې په اتم د نومبر 2018 کال کې ترسره شو. دا د اسلامي امارت یو ابتکار و، نو دا د دې خبرې یو مثال دی چې اسلامي امارت هر وخت د خپلو خلکو د خپلو عام ولس د روغتیا تضمین کوي او په دې برخه کې پوره پوره ملاتړ کوي. پیغام مو د افغانستان خلکو ته څه دی؟ زما پیغام ټولو کورنیو ته، لکه کمال صاحب چې اشاره وکړه، دغه دی چې تاسو د مهربانۍ له مخې خپل ماشومان، هغه ماشومان چې د 15 کلو څخه عمرونه کم دي، زموږ تاسو ته درتلونکي نږدې ټیمو ته په وخت ور ورسوئ تر څو دوی ته د پولیو د ضد پولیو ناروغۍ ضد واکسین ورکړي، څاڅکي ورکړي، تر څو د دې وژونکي یا تل مولولونکي ناروغۍ نه ستاسو ګلالي ماشومان محفوظ وساتل شي. کور موادانی و نړۍ مننه ډاکټر نیک ولی شاه مومن چې د نن په خبرونه کې موږ سره برخه واخیستله. ډاکټر صاحب، د افغانستان د پولیو له منځه وړلو د ملي عملیاتي مرکز مشر هم دی چې په سټوډیو کې له موږ سره په دې برخه کې برخه اخیستې وه، دوی نه مننه کوم. او د دې ترڅنګ ډاکټر صاحب، نجیب الله کامهوال په ختیځه حوزه کې د پولیو د لمنځه وړلو د عملیاتي مرکز مشر، له تاسو هم یوه نړۍ مننه کوم چې ما سره د نن په خبرونه کې وي. کور مو ودان، مننه. خیر اوسې. تر دې چې بیا هم زه له سپېشلیست تاسو په درنو چوپړ کې حاضرېږم، په لوی څښتن تعالی مو سپارم.